بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګران کتونکو مو خوږو ورونو خواندو ټولو ته ورونو ترسترو دو سلام تاسو ټول مسافرې کې چې پار وطن کې دو سلام نمو قبول و منظور کې دو سلام نه بعد هر دو دی چې علی خیر خیریت دی د الله تعالی ډېر لوی فضل دی وریز ده مرګ داسې خوسته خوسته سپرلی سار روی و یقینا بعد کې خبره دا ده وروره یوې خور ماته دوا هف کړی و چې دوا ورته وکړه الله تعالی دې هغې هر یو شرعي حاجتونه ټول پوره کړي الله تعالی دې چې څه مرودونه دي پړه کړي چې څه خواهش غواړي خدای دې ورته پوره کړي خو شرعي دي الله ټولو ته پوره کړي خو هر څومره وروڼه خویندې چې دي که دو ویډیو چې ګورې یو بل څه شیر کوي نو ټولو ته زه دا خوښ کوم چې دو مخکې خو شیر کې او هغې نه بعد کې الله تعالی مو تاسو ټولو چې څومره مقصدونه یې خواهشتونه مو دي که چا بچي نشته که چا بیبیانې نشته که چا څه قسم ته ارمان دی خدای ته یې ورېژي پاکه پروردګاره ته یې پوره کړي وته آمین او بل یو ورور و ماته یې وویل چې تاسو به هغه وویني هسه نوم یې ده شبیر نو هغه ورته پته نه چې څه خبره ده شبیر څه یې تر دې وخته نه دي دي چې دا ویډیا وګوري او ورور ورته شبیر ته ویي چې څه خبره ده چې ما ته راورسي چې زه یې وکړم او الله تعالی دې ټولو ته روژه راله خو په نو تاریخ نه اونیس تاریخ باندې خیر سره په مدرسه کې ختمونه دي چې څوک خواهش غواړي او څوک پکې شاملېدل غواړي نو پکې چې څه چنده مو د وسته کېږي پکې واچوي دي الله لوی کتابونه کتاب پړو شو ماشومانو په خولې باندې هغه ټول لکه څوک په نظرا دي څوک په تجویز دي څوک په حفظ دي الله دې ټولو قبول و منظور کړي او الله دې وویې د هغې ماشومانو ټولو د هغو ماشومانو چې تلاوت وکړو الله دې د هغې تلاوت خاطره په موږ ټولو رحم وکړي الله دې بیمارانو ته شفا یې کمله نصیب کړي او الله تعالی دې چې مو په ډکې سې دي څه غواړم خدای دې او کړي چې بل ورور بایي هر یو که خور ده که ورور ده چې څه خواهشونه دي الله دې ورته پوره کړي آمین او هغې نه بعد کې خبره دا ده چې ورونو بایي کونو روژه راله الله دې په خیر سره ولي لوټ مور میاشته لوټ مور په دې کې چې چا ځانو نه بخو نو الله یې چې دا هېڅ قسم نه دی ځانونه وبخې یو بل خدمتونه وکړي چا ته اوبه وړی چا ته چې څه وس کېږي نو په دې باندې چا نه سسي نه خو دومره کور به وي چې وروڼه خویندې به ټول خدای دې خوشحال کړي مدد وکړي یو بل سره نو دا داسې وي چې ډېر خوشحال خوشحاله خوشحالي وي زړونه خوشحال شي څنګه چې د ګوډي انجن سړی کوي سر دوباره کوي نو الله تعالی دوی موږ انجنونه کوي دو تیار هر څه نه کوي صفایي مو کوي نو الله دې مو د په ښه کردار په ښه وکړي الله تعالی دې موږ ټولو ته حاضر وکړي او باز کې داسې یوه خبره کوم چې که مو نه څه داسې پکې یوه نیمه خبره داسې لوړه شي غلطه شه نو هغې زه تاسې نه بخښنه غواړم اواجه څه ده چې یو مې د خوله لکه درنه نه پوله جغه نه خو بل تاسې مې وویلې چې زه په کوم حالت ورته ناست یم نو دغې واجې ته دماغ کمزوري شي بځي دماغ کمزوري شي نه خبره یې وایي بله روانه شي نو دا خبرې رونیونې پکې هغه شي خو بل اشرف لګیا دی منت کوي منډې تړې کوي دا منډې تړې دي اشرف خدای قبولې منظور کړي آمین که چې چا سه وکړو چا ته چا مدد وکړو نو الله تعالی دې د په قیامت نامه کې دوه نیکې ولیکي آمین آمین نن سبا داسې وخت راغلی چې ورور خور نه مړه ده خور دې ورور نه مړ دی مور دې زوی نه مړه ده زوی زوی دې مور نه مړ دی پلور داسې ټول حالات دی اول خو ټولو کې د اشرف ته زه یم چې اشرف ورور اول به وي د موږ په دې کلو کې مو مشرانې ښځې ډېرې لیدلې وي چوړه به لومده کړو هغه اوبه لوس پې چې پکې ول شوبې اوبه وي ورته وي او یې په دېوالونو غورځوي چې دا بد کار دی اوس بد کار مد کار نشته چې په هر شی په هغه کې وراچوي نو ځکه خو په موږه دغسې حالتونه روسي دا
کچا بو سوب بو خو بل ته بي ور سوبلو او يقينا بعد کې دو خبره ده چې ډیرونه دو بنياته کینی بوګونه دور شوی دی الله دې دو بنياته دو بده دشمنه نو تر بګینه ختم کی الله مو دې پيوه وړه کی ټول او بیا بکه زدايا ما چې یا الله په قبر ورزګورا ایتو پدار کې دی شي کمه نشتا خدای په کته ټول سوالونه قبول او منظور کی امين نو مخه به دا چلو چې ازون بو کې دین او خلکو په سر لوس کې شو ټوپه وی کې شو او بدر دو اوس دې ازون پر بو سوک نه کې دی خدای روی منه لزم کې ازون چې وی لګیاوی مری ډو لګوي ما دا ټي وی لګوي ما دا خبره اترې کوي او بل دو ځای ما چې یزون قدر کوي چې الله تعالی دې پورا نورې ول چې ټول تقوا د مندو ورونو تر ټول ته یما چې یزون قدر کوي ازون دې څه شه ده او دو خبرې مو قبول منظور کې او که غلطی شي زمو پی غړم او رمضان میاش رولا لکه یو بل سماداتو کې چې چا واس کې چې بل سماداتو کې چې ټول رمضان لکه ویل شي او څخه وو فوري وتی نو دا وګونه وکي او په دې خبره د نزي اجازه تخلم و دا سلام السلام علیکم.